یو بل مرګری پښتنه کړی دا لاډو تاش کریم بورډ وغیرہ وغیرہ چې دا کوم گیمونه موږ جوړو کې اکثر کوو او وجرین په باندې آبادې کړی دی. اته څه حکم دی چې موږ پکې شرط نه لګاوو؟ دا کس پښتنه کړی دا چې موږ په باندې جواری نه کوو، پیسې به باندې نه ګدو، ما سي خالي شغل لپاره کوو. دا څه حکم دی؟ ګوره دا ټول گیمونه لږ خبره تفصیلی کړم. هغه گیمونه چې کوم گیمونه جسمانی طور باندې انسان ته فائدہ ورکوي لکه کرکټ شولو، فوټبال شولو، والی بال شولو، نو دا ښه خبره چې خلک یې کوي، دې سره انسان صحت ته فائدہ رسیږي. خو دغه کې یو کوشش کول پکار دی چې د منځونو وې ډېر خیال ساتو. یو خبره وکم، بل ورځ یو ځای زه خپله شوق کوم کله کله میچنو، یو ځای کرکټ راتللی وم چې کرکټ میچ شروع کېدو نو یو کس راته ګوره دا خبره وکړله، څومره نقصان خبره ده. خپل مرګری هم ماته کې ویل کرکټ لا خو راغلې، خو چې موږ میچ اکثر موږ نه پاس ختمېږي چې بیا موږ نه څه، څومره نقصان خبره ده، څومره په جار باندې خبره کوي چې یاره میچ کې داخل وي، ځان سره میچ را سره وکړه خو موږ بیا نه څه رانه په منډه، بس موږ بیا همدین ته کوي. نو داسې کرکټ وو، داسې فوټبالونه وو، داسې والیبالونه، داسې یو گیم اجازه ته هم بیا اسلام نه ورکوي چې ته پکې مونځونه پرېږده. مونځ څنګه پرېږدې ورته چې څنګه اذان وشولو بس کرکټ فوټبالونه ختم، اوس د الله طرف نه حکم وشولو چې مونځ راشه، بس اوس مونځ خبره ختم. نو دا خو مې ته هغه کرې گیمونه وخه چې کوم جسمانی طور باندې اجازه اسلام ورکوي. تاش او لاډو اگر چې بغیر د شرط نه وي، اگر چې بغیر د پیسو نه وي، بغیر د جوارې نه وي، دا د وخت زیاده او د وخت ضیا اسلام موږ له اجازت نه ورکوي. دې په اسلام کې بالکل قطعا اجازت نشته. دا دې نه ځان ساتو، موږ خپل وخت په دا باندې نه بربادو، نه وي ضایع کوو، ځکه چې په دې کې سړی اخته شي نو بس اسې له لعب وي، جنګ جګړې او بومدا کې ما ته بیا خبره وکړله چې پکې لګیا شي دومره پکې ورننه وځي چې بیا ته نه بیا منځونه پاتې وي. نو دغو گیمونو نه اجتناب کول پکار دي.